ستړي مشینن په خبره او نظر کې غواړم پر دوه هغو ملي او مهمو پروسو باندې چې د صلح او د انتخاباتو مسله ده پر دې باندې بحث ولرم. په دواړو برخونو کې هم برخو کې هم اندېښنې او هم خوشبینۍ شته. د اندېښنو تر حده پورې د حکومت اجرایه ریاست د ټاکنو په اړه وایي چې که راتلونکي ولسمشریزې ټاکنې هم د تیرو تجربو د تکرار په اډانه کې ترسره شي نو بیا به هم خدای مکړه دا هیواد بحران سره مخ کړي. دی وایي چې نه باید حکومتي بنسټونه د دې پروسې کې ځانونه حاکمان وګڼي او مداخله وکړي او تر ټولو باید آمادګۍ باید ورته برابرې شي. کمیسیون بیا د آمادګیو خبر ورکوي او وایي چې په خپل وخت به ولسمشریزې ټاکنې ترسره کیږي. هخوا د سولې په پروسه کې هم اووم پړاو خبرې پای ته ورسېدلې. افغانانو هم په خپل منځ کې سره خبرې وکړي. په قطر کې امیدواري زیاتې شوې دي چې ګویا ډېر ژر به په څو اونیو کې یو ځل بیا غونډه ترسره شي افغاني او حتی یو توافق ته هم سره نږدې شوي دي. یعنی یو ډول پر مشروع ډول د صلح د پروسې منل هم دلته خبرې کیږي. حتی دا چې افغان حکومت او طالبان به هم ډېر زر سره مخامخ خبرو ته کښېني. هغه څه چې چین، روسیه، امریکا هم ټینګار وکړ طالبانو څخه چې وی غوښتل چې باید افغان حکومت سره کښېني. په ټوله کې دا دوه ملي پروسې پر کوم حالت کې دي او څه باید ورته وشي؟ دواړه رښتیا هم د افغانستان د راتلونکي لپاره څه حیاتي مسله ده. د لا بس لپاره ما سره په بس کې میلمه ده ښاغلی ډاکټر صاحب کبیر رنجبر. په دې لږ تاسو مې هم ملتیا وکړئ. ډاکټر صاحب ستړي مشئ، ښه راغلاست. خپل احترامات سلامونه وړاندې کوم. خیر مناسب شه. تاسو بیا ستړي مشئ. دوه ملي مهمې پروسې د دواړو په وړاندې هم خنډونه شته او هم هیلې ورسره تړلې دي او یا حتی دا چې د شکونو تر حده پورې هم چارواکي هم افغانان ورته ګوري. دا دواړه ملي پروسې په یو وخت کې د مدیریت مسله مطرح کیږي. اول د اولویت مسله، کومه باید لومړنۍ پروسه اوسي او بیا وروسته څه ډول مدیریت شي؟ اول خو خپل دغه ټول ټاکنې انتخابات دا خو د مونږ د نظام هغه زړه د نظام محتوا جوړوي. د دې لپاره چې د مونږ نظام ډیموکراتیک نظام دی، د خدای په فضل لپاره ډېرو کلو چې په موږ د تپل کېدل نظامونه یا د کودتا لارې یا د ټوپک په زور یا د انقلاب نوم پې ایښودل کېده او په خلکو حاکمیت تپل کېده، نو بلاخره د اقل په شکل کې زنو هم په محتوا کې ډیر تغییر راغی. شکل کې موږ دا رقم نظام جوړ کړ بالا تشدید دی اساسي قانون په 1902 کال کې چې خلک خپل مشران ټاکي، خپل جمهور رئیس، خپل د ولسی جرګې غړي، د ولایتي شورا غړي، د ولسوالۍ د شوراګانو غړي همدا رقم غیر مستقیم د ولسی جرګې لخوا له لارې نه وزیران ټاکي، د سرې محکمې غړي ټاکي، یا ټول دغه چې پوړي چارواکي دوی ټاکي او د هغوی په برطرفۍ کې نقش لري، خلک نقش لري، دوی خپل استازو له لارې. نو دغه محتوا د موږ د نظام دی. دا موږ نسو حاشیې ته شړلی یا موږ په دې کې دا رقم یو فکر سوچ کول چې کمی وی لومړیتوب لري سوله که دغه ټول ټاکنې. ټول ټاکنې هم د طالبانو لپاره ډېر ګټورې دي، د دې لپاره چې هغوی هم باید خورا په دې باندې ټینګار وکړي چې باید ولس باید خپل سرنوشت په خپله وټاکي. ډاکټر صاحب د مدیریت له اړخه نو بیا ښایي تاسو هم راسره موافق اوسئ چې لومړیتوب باید موږ ورکړو ځینو مسایلو ته. مثلا که صلح خدای مکړه نه وي نو انتخابات به بیا هم داسې انتخابات اوسي لکه د تیرو انتخاباتو په شان. نو انتخابات خو که صلح نه وي هم که صلح وي هم که لاسوخه نه اوسي میږي هغه ککړېږي او که صلح نه وي هم. دلته صلح شتون او نشتون شفافیت انتخابات په هیڅ نه تاثیر نه لري، فقط په یو موضوع تاثیر لري چې هغه پاتې ډیر مهم دی، هغه د خلکو ګډون. د خلکو ګډون پراخیږي که سولې او عمومیتوب
چې په اساسي قانون کې راغلی هغه تضمینی یو خو همدغه ډاکټر صاحب بښنه غواړم چې د خلکو د ګډون کچه پکې لوړیږي. بل دا د طالب پر نامه باندې ډیری سیمو کې دا استفاده وشوه، سمبولیک کاذب ناامني به یې رامنځته کړه، نو صندوقونه به یې له مرکز نه یوړو په خپلو باغونو کورونو کې به یې ډک کړه، بېرته به یې راوړه. که نه دا هم بیا تاثیر درلودلی شي. نو هغه هغه شونی نه ده، غیر ممکن ده که یو کار وشي. اغه بل انتخاباتو کې مام دا چې ډېر وخلې چې هغه مناطق کې چې امکان دې موجود دی چې الته نامني یا ګربدي را وستل شي، شعوري را وستل شي، یا اصلا الته نامني کې خو اصلا صندوق باید ونه لګل شي، او کالته امني او امکان دې چې الته امني راشي، نو دغه اتلس کاندیدان باید خورا خپل مېز کې متحد شي او دغه مراکز پوښښ لاندې ونیسي. دلته خو کوم مشکل نه دی، په مجرد چې نامني شو صندوق هغسي اصلا قرنطین شي، اصلا اجازه ورنه کړی شي چې په نامني حالت کې بیا خلک بدون دې چې استازي ناظرین دی د نواندانو موجودي په هیڅ ځای کې باید انتخابات ونیسي، کوم ځای کې چې ناظرین موجود دی، یا به دا چې ناظرین به نه لیږي څوک به نه لیږي، لکه چې همداسې وسول دوی ناظرین ونه لیږل، پس ته بیا دوی ټټر واخې چې دلته خو درغلي وسوله، کوم ځای کې چې ناظر موجود و هلته درغلي شونې نه وه، نسب کېدلی شو دوی خپله حضور درلودی چې هلته تللی و هلته درغلي کړې وه. یا امکانات د مادي نشته، یا امکانات د فزیکي نشته، یا امکانات د بشري قواو نشته چې ټول مراکز پوشش لاندې ونیسي. مګر که دوی خپل مېز کې متحد شي او تقسیم کړي دا حوزې سل په سل کې، زه په دې متقدم شي ټول حوزې پوښښ لاندې نیسي او دغه امکان د درغلۍ له منځه ځي. دا بله موضوع چې تاسې ورته ګوته ونیوله چې سوله به څنګه شي. سوله ما همیشه دا خبره کړې ده، سولې ته موږ انتخابات نه شو ځنډولی، دې لپاره چې دغه سوله ځوړنده د هوا کې دا هیڅ وخت زه په دې معتقد یم چې اراده چې موجود نه وي د سولې، سوله به سره نه راځي. اراده موجوده قطر نشته، قطر شکسته چې زه په دې مطمئن یم چې اراده موجوده نه ده. اراده موجوده زه نه وایم د افغانستان لخوا، د متحده ایالاتو لخوا، یا د دغه منطقې د هیوادونو لخوا. پخپله طالبان تر اوسه پورې دغه اراده نه لري په دوه دلیلو. یا دا دی چې دوی دغه ملګري اجازه نه ورکوي، یا کوم چې دوی وساتل تمویل کړل، تجهیز کړل، راوی لیږل، اوس هم دوی مشرتابه په همغه هیواد کې دی او هلته کورنۍ دي، هلته معالجه کیږي، هلته دوی استراحت کوي، تغذیه کیږي. یا به هغه خنډ ایجادوي، یا به دای چې دوی خپله به هم اراده نه لري. دلیل دوه دلیل دی. یو دا د ګور همیشه چیغې وکړي چې موږ حکومت په رسمیت نه پیژنو. او کور دی آباد خو ته سوله نه کوي چې حکومت په رسمیت نه پیژنې، نو سوله چا سره کوي؟ ته خو سوله نشي کولی چې هلته یو څو ډلې درشي کینې سوله مو کړه. دوی دا هم نه ده رد کړی چې بالاخره موږ افغان حکومت سره نه کینو، هماغه بالاخره باید اوس تشریح کړي، سرعت ورکړي، غیر له خو تباسل خلک دوی ډېر ځوانان مړ کېږي. همدا اوس همغه ټول د موږ د هېواد خلک دي، هغه ټول بشري قوه ده، د موږ هغه ټول افغانان دي، ښکلي ځوانان دي، په دغه بمباریو کې په نورو کې له منځه ځي، امنیتي قوتونه له منځه ځي. پرون وړ مرض هلته سردي پوستې کې د ما د کارمند د تره زوی شهید شو، او ډېر یوې پوستې باندې په خپله دا د سفریق هغه کې نقطې کې هلته شپږ تنه او دولس یا دیارلس طالبانو پرې حمله وکړله، او بالاخره دوی ټول له منځه یوړل، ټول یې له منځه یوړل. ګوره دا خو ډېر ظالمانه ده، دا خو ډېر هغه دی، دا رقم یو جنګ، دا جنګ د هیچا په ګټه نه ده. دا هم ځوانان دي، افغانان دي، دوی افغانان دي، موږ خو دوی بېګانه نه ګڼو، دوی هم دي، موږ افغانان دي. دغه ته به د پای ټکې کېښودل شي، دوی باید دغه موضوعات مطرح نه کړي. دغه موضوع چې زه له چا سره نه غږېږم، هغه چا هغه د جګړې ده، دوی باید ډېر زر خپل دا شروع کړي، خپل دا ناستې شروع کړي. او په هغه ناستو کې هم زه په دې معتقد یم چې دوی ته به یا اجازه نه ورکول کېږي، یا به دوی نه غواړي چې دا رقم موضوعات به مطرح کوي چې هغه به بیا د دیني چې پی جوړ جاړی اوسي. مثلا د نظام موضوع، دغه دوه موضوع ماته ډېر مهم دي. یو دا ده چې حکومت سره ناسته، بل د نظام موضوع. د نظام موضوع زه په طالبانو هم غږ کوم، په افغانانو هم غږ کوم. په ډېر خواري ولس راغلی دی ډګر ته، مطرح سوی ولس خپل سرنوشت خپله ټاکي، که بېرته موږ له دوی له لاسه دغه واک واخلو. خو دا ډېر خورا ډېر ظالمانه ده، ډېر ظالم.
څو کې نه مستغه په خپل حالت دونه تغییر خو ما همیشه دا خبر کړی چې یو ډیر پراخه پرګنې دي ځوانان اوس مترسیوي دي چې هغوی بیخي نوې فضا کې دوی سیاست کې ګډ شوي دي دوی د منلو وړ نه ده نه ښځو ته نه نارینهو ته نه ځوانانو ته نه دا سپینګیرو ته حتی چې با له ډېرو قربانیو مونږ راغللو یو نظام هم جوړ کړ دا د طالبانو په ګټه هم نه ده ما همیشه دا خبر کړي ممکن اوس یې په ګټه شي چې دوی تحمیل شي یو تعداد فقط یو اړیکه لرو د باندې بس کو کچھ بیان راتلونکي د نظام د جوړولو لپاره هم قانوني لارې دي کنه چې څه ډول نظام ولس غواړي هغه ته مراجعه باید وشي په دې بابا هم ان شاء الله چې سره بس وکړو شفیق الله ورور مونږ سره په لیکه کې د مهرباني ستړي مشه سلام های خود خدمت شما و جناب دکتر تقدیم میکنم. علیکم سلام. ما از شهر کابل تماس گرفتیم. در قسمت انتخابات قسمی که جناب دکتر و شما شاهد هستین در سه دور انتخابات ریاست جمهوری به نحو هم مداخله خارجی و هم مداخله دولت موجوده ما شاهد بودیم و در مورد کمیسیون به اصطلاح مستقل انتخابات کنونی باید گفته شود که مستقیما اثرگذاری دولت فعلی در وجوده میشه و یکی از کمیشنرها یک مدت قبل به موضوع واضحا اعتراف کردن و از طرف دیگه ظرفیت کاری پایان در کمیسیون وجود داره و بر علاوه مقرری هایی که در کمیسیون صورت میگیره تمامش سلیقوی است و به اساس شفافیت و به این معنی که افراد کارفهم در اینجا اصلا جای دادن همیشه و به نحوی این موضوع را میرسانه که آمادگی برای یک مهندسی انتخابات در راه هست و اگر چنین باشه ما فکر میکنم که حکومتی که از طریق همین کمیسیون قرار است که شکل بگیره نه تنهایی که به دردهای مردم دوا نخواهد ماند بلکه باعث ادامه جنگ و باعث بدبختی افزونی بدبختی مردم افغانستان خواهد شد. تشکر برادر. انشاءالله دکتر صاحب هم خپل نظر خپل تبصره ولری فقط اجازه را که د صلح په برخه کې څنګه څنګه لور هم تم شمه او د نظام د غوښتنو او یا هم د دواړو طرفینو د ناغیړۍ او یا هم د زیاتو هیله مندۍ دکتر صاحب یو بل نظر هم دغه لکه څنګه چې تاسو اندېښنه ورخوله بل نظر یا بل اندېښنه دا چې نه بیا برعکس حکومت په ځینو مواردو کې دا پروسه ثبوت ژوي حتی خلیلزاد هم ورته اشاره وکړه چې په حکومت کې داسې کړی شته داسې افراد شته چې نه غواړي صلح راشي د طالبانو په اړه خلیلزاد څه نه دي ویلي چې ګوره طالب دې نه غواړي تر اوسه پورې داسې څرګندو الفاظو باندې څه نه دي ویلي اګر چې اشاره ورته شوې هم ده خو د افغان حکومت په ادرس باندې بیا څرګندو ټکو باندې مینې دي چې داسې افراد داسې کړی شته چې حکومت کې صلح نه غواړي دغه اندېښنې دواړه خواوې شته حتی درېیم تحلیل یا درېیم اندېښنه هم ده چې په خپله امریکا صلح نه غواړي امریکا یو ډله یو ګروه راځي متغموي له افغان حکومت سره چې یو ځای شي ولې د صلح په نامه به بیا موږ ولرو یو څه ولې آرامي او سوکالي او د جنګ ختم به بیا ونه لرو ګورې یو موضوع دا رښتیا هغه دروغ عادي خلک ډېر زر پوهېږي چې دغه موضوع رښتیا ده که دروغ ډېر عادي خلک مثلا حکومت په جدای دا کې حکومت نه غواړي حکومت خو په سلګونو مراتب ویلی شي بدون له قید و شرط زه حاضر یم ټولو موضوعاتو باندې وغږېږم دا رقم شین چراغ هیچ هیڅ وخت کې هیڅ مخالف قوت ته نه ده ورکړی دغه عادي خلک هم بیا په دې باندې پوهېږي چې ولسمشر وویلی شي صلح پروسه لنډمهاله پروسه نه ده پنځه کلنه پروسه ده یعنی پنځه کاله بل به دوره تویی بیا به صلح راځي د شکونه هم بیا ولړوي کنه نو مطلق مطلق رښتیا وایي او زه په دې باندې معتقد یم چې پنځه کاله کې کومه ده ختم کو دا به ډېر نیکمرغي است مګر دا معنی لري چې پنځه کاله به جنگ رواني ګوري زه دا یو غده یو حقوقي اړخ نه دا مطرح کوم مثلا دغه سبا در سبا طالبان حزب سول شي حکومت سره وګي خلیزات سره د دوی دا ناس یو کال د امه پیدا کړل د سپتمبر نه شروع سول او تقریبا د بیا سپتمبر راځي حکومت سره زه په دې باندې مطمئن یم دا به دوه کال راځي کی دوی هم دغه چنی وخل چې پچی کی چی وسی کنه دا به فکر وکړو چې دغه سبا دوی حاضر سول بل سبا دوی هغه طرف دا دا جوړجاړی وکړ جوړجاړی د چی شروع کیږي نه آتش بس نه شروع کیږي آتش بس چې وسو نور په
جام خاطر باندې دغه انتخابات به تیر سی وی کنه زی کلرم ترغه وخت خو چی نکی کی په د باندې معجزم کوسی بل انتخابات په دې سبا باندې کدوی دغه سلور مورد عملی کړل ویستل د خارجي قوتونو چې سخت پکې علاقه مند دي هیڅ نو په دې کې مشکل طالبان سره نه لرم یا مثلا د چې د موږ به کوونه کارول سي د افراطی ډلو له خوا ته کې هیڅ عاقل بالغ مسلمان نشي کېدلی چې مخالف وي درې مخالفت نشته ولې له طالب نه دا غوښتل به مخالفت سره لري کنه نه له طالب نه غوښتل خو قابل مخالفت لرم ولې دا آینده حکومت نه باید دا تقاضایي آینده حکومت چې دا کار ونیسي او څلورم موضوع خبري دي خبري ولې دا څلور موضوع ډیر مهم دي دل پر چې شروع د خبرې لا تش بس نه کیږي شدا هم په همدغه څلور موردو کې ده دغه وینه توی نه چې بند سي من طالبونو سره جوړیږو سل په سلو کې جوړیږو ولې زه په دې باندې ډیر مطمئن یم داسې ټکی نشته چې هغه بیا ولس ته وړاندې شي دا باید شفاف وي او ولس بیا قضاوت ونه کړي څوک دلته نه غواړي سوله مثلا موږ په دې ټولو موضوعاتو باندې یو کال بعد پنځه کال بعد نه یو کال بعد ختم کړه پروسه زه له دې نه سخت ملاتړ کوم چې په سبا باید بیا انتخابات وشي د ما منظور دا نه ده چې دغه دوره د کرزی باید موږ پریدو دغه وبخې دي غني باید پریدو چې پنځه کاله پوره سي نو بالغ بیا راسو موږ د انتخابات وکړو هر وخت موږ شرایط د انتخاباتو آماده کړل د سولې په بهیر کې د سولې په پایله کې په سبا باندې حتی د ما بیا قانوني نقص نه کیږي ډاکټر صاحب مونږ پنځه کلونو لپاره څنګه انتخابات کوو کنه یو کال وروسته له انتخاباتو څخه جولجړی ته ورسېدلو مونږ څلور کاله بیا څنګه کوو ډیر عادي ده همدا خپل رئیس جمهور زه په دې معتقد یم چې د خپل استعفا وړاندې کوي به راځي چې مونږ انتخابات کوو د لپاره چې دغه عدالت مونږ مراعات خوشته سي یعنی قانون دغه څه پیشبینی کړی دی هیڅ نه و مشکل نه لري اساسي قانون کې د دې مګر خپل اساسي قانون کوم په زور د پروسه غوډا اجازه لري کدا طالبانه هیڅ مشکل نشته ګوره په سبا باندې انتخاباتو کې صندوق هم کې خو په دې کې ما پیشنهاد یې چم دا اوس هم طالبان په خبر سي هم دولت هم ولس کمیسیون د انتخاباتو پرس کې باید طالبي و غړي لري سلور غړي طالباني په ټول ولایتي کمیسیون کې اکثریت باید غړی طالبان یعنی د باور په فضا د رامسته کېدو لپاره چې دوی په دې مطمئن سي چې دوی په حق کې هیڅ نه تیرې نه کیږي او هغه شفاف انتخابات به توسي او تر هغه وخت زه دا غواړم حکومت چې ټول بیومتریک او آنلاین کی آنلاین په دې خاطر چې هغه ورځ چې انتخابات وصل سبا باندې ټول ولس خبري چې چا څونه راي وخت سي معنی نه ډاکټر صاحب دقیقا چې خنص خدا موږ په دې وسره باندې به هم با سوپی نه لوی اندښنه دا و چې ویل کېدل چې انتخابات دی وشي ول دا غړول چې ډاکټر صاحب ورته ویل چې انتخابات دی وشي یو کال ورسره چې کله جولجړی ته ورسیږي ولس مشر دې استعفا ورکړي یا بل لار دې وسنجول شي او بیا دې په ګډه سره انتخابات وشي ځکه چې طالب په نظام کې د کور کړي دل غوړي کې طالب له نظام څخه بیرون پاد شو بیا دې راتک باندې څه ګټه ولري دوی لپاره څه په هر صورت بیا به هم په مسائل باندې باسل رساس ملتیا غوړم بیا راګرځم